اسلام علیکم زیم تاسو ورو عنایت او تاسو ته ټیم ګوري ټیکنیکل عنایت ها دوستانو تاسو ته به سایت باندې پیس چینجینګ والا ویډیو ښکاری که تاسو داسې ویډیو جوړول غواړئ نو نن به درته په دې ویډیو کې پوره طریقه ښایو چې داسې ویډیو څنګه جوړیږي نو دوستانو ویډیو راسره پوره ګورئ تاسو ویډیو باندې پوه شئ نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرته تاسو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز مړه زموږ د یوټیوب چینل خو سبسکرایب کړئ کنه ستاسو پیس نه کیږي او زموږ پی ډېره زیاته غټه او سله موږ ته ملاویږي پلیز سبسکرایب کړئ صحیح ده دا ویډیو سره لایک کړئ نو دوستانو ویډیو شروع کړو اوس راځئ د موبایل سکرین طرف ته تاسو به پهله داسې وکړئ چې تاسو به یو ایپس ریپیس په نوم باندې هغه به تاسو خپل موبایل کې انسټال کړئ زه تاسو ته اوس ښایم پلی سټور به تاسو اوپن کړئ چې پلی سټور هم کړه دوستانو اوپن کړو دلته به تاسو سرچ کړئ ریپیس آر ای ایف اے سی ای ریپیس تاسو کله ته ولیکو دلته به تاسو بیا دا سرچ کړئ دوستانو چې کله دا سرچ کړو تاسو ته به ریپیس ایپس مخې ته راشي زما سره آلریډي دا انسټال دی تاسو به دا انسټال کړئ چې کرم دا انسټال کو بیا به تاسو دا اوپن کړئ په دې اوپن با کلیک واخلئ تاسو ته به داسې پیج اوپن شي هغه نه بعد دوستانو تاسو ته به دا فیوچر کې دا ویډیوګانې ښکاري دلته اوس دا میټ ګالا 21 ټاپ 7 دلته برې لیکلي دا موویز ستاسو کم رالی ٹھیک ده زه مثال کې دا فیوچر اوس مثال کې دا فیوچر باندې زه اوس دلته یو ویډیو راخلم دا ویډیو ده په دې به تاسو څنګه بل پیس لګوئ تاسو ته دا پلس نشان په دې ګور کې ښکاري په دې به تاسو کلیک وکړئ چې کلیک هم وکړو دوستانو دلته به تاسو اوس کیمرا او ګیلری تاسو مخامخ موجوده تصویر ویستل غواړئ نو کیمرا باندې به کلیک وکړئ چې تاسو ګیلری کې پکچر وي نو ګیلری باندې به تاسو کلیک وکړئ زه اوس د ګیلری نه پکچر راخلم مثال کې اوس دا مودي تصویر رالم تصویر ما سلیکټ اوس بلته لاندې لیکي کنفرم کنفرم با کلیک کړم دا رئیس زموږ سره د مودي کم پکچر دی هغه راغی زه به اوس په دې ویډیو باندې کلیک واخلم صحیح ده زموږ سره ریپیسینګ پراسس روان دی ها دوستانو تاسو ته دا ښکاري زموږ سره په دغه ویډیو باندې د مودي پیس ولګېدو ډېر زبردست انټرټایمنټ لپاره ښه اپلیکیشن دی دوستانو په دغه طریقه باندې تاسو ریپیس ویډیو جوړولی شئ اوس تاسو دا سیو کوئ تاسو ته ریکارډ کې دا سیو نشان ښکاري په دې به تاسو کلیک وکړئ زه اوس مثال کې دې باندې اوس بل چا تصویر لګول غواړم نو دغه تصویر به کلیک کړل ته به واپس ګیلری اوپن کې چې ګیلری اوپن کې دلته به زه اوس بل تصویر پرې لګوم دا نوا شریف تصویر زه لګوم په دې باندې اوس دا تصویر ما کلیک کړل ته به کنفرم واپس بیا کلیک صحیح ده زموږ سره نوا شریف تصویر هلته ولیکړو تاسو ته به دا لوګو کې ښکاري بیا به تاسو په دې ویډیو باندې کلیک وکړئ زموږ سره د نوا شریف صاحب تصویر په ویډیو باندې ولګېدو پیس ډېر زبردست انټرټایمنټ لپاره ښه اپلیکیشن دوستانو اوس دا ویډیو تاسو سیو کول غواړئ نو دا لاندې تاسو سیو نشان ښکاري دې باندې به تاسو کلیک وکړئ الاو باندې به کلیک وکړئ الاو نټ ناو دوستانو زموږ سره ویډیو سیو شوه دوستانو په دغه طریقه باندې ریپیسینګ ویډیو جوړیږي امید لرم په ویډیو به پوه شوئ که چېرته بیا هم پوه شوی نه زموږ نه په کمنټس کې تپوس کولی شئ اوس ما را راکړئ اجازت د الله پامان